زما واده ټک کې شوی شل کاله شو. یو لور مې واده شو، د هغې په واده کې څه مسله داسې راغله چې زه یې پرېښودلمه. د هغې نه پس ما کیس دغه کو، د هغې نه کیس کې لانجې خبرې دومره ډېرې رالی چې بس کله څه او کله څه، خو ما سره اوس هم که خپل زما خپل دي ټولو پرېښی یم، او ما ته اوس پته نشته چې ته چا سره دي، خو دومره راته پته ده چې څه نقصان هم را رسوي که نه. نو زما دي زه یم که هغوی ته څه غلط فهمي شوي که نه، نو زه دې معافي غواړم. او ما ته پته نشته، ما د کس ته یو کار هم داسې نه دی کړی، نه مې یو داسې دغه کړی دی چې زما رونه بېزته شي او یا زه پې بېزته شم. ته معافي چاته غواړې؟ زه د خپلو ته وایم چې دا خپل دي، تاسو ته به ما ویلي دي زه داسې نوم نه شم اخیستلی. زه ورته یم چې بس دی، هر څه نه چې خلاصه شومه بچي مې پاتې و، بچی مې راله در په در کړل، بچی مې اوس داسې شو بس دی وایه، نور ما سره زیاتی مه کوئ بس کوي. تا سره خپل زیاتېږي د هغې د طرف نه چې څه کېده وکړل که نه، ټیک ده، نه به ملاوېږي، زما په قسمت کې به نه. ستا چې کوم نکامه خارو هغه یادومه، هغې باندې ما کیس شروع کړی و، هغه زما قسمت کې نه، زه نه غواړمه صحیح ده. خو زه یم چې څوک ما سره زیاتی کوي هغوی به پوه شي په خپل دغه باندې، زه هغوی ته وایم خدای ته وګورې بس کوي. څه قسمه زیاتی در سره کوي؟ دا څنګه کېدای شي چې یو کیس زما په حق کې کېږي نه کېږي، یو کار زما دی نه کېږي؟ ما خو ورته ما نه بچي منې کړي دي، نه مې ورسره زیاتی کړی، چېرته چې شل کاله تېرېده نور به هم تېر شوی وي. خو د دې نه پس یو سړي دپاره څوک کلاله کوي زه نه کوم. ما ته خپله همدغه وایي کېدای شي غلط فهمي، خو ما پسې دي، ما ته پته ده هر څه چې دي همدغه دي، بس دی زه نور هېڅ هم نه وایم، ما دې په خپل حل پرېږدي. ستا چې د خبرو کوم مقصد دی، شل کاله دی چې د کوم خاوند سره پرېښودل، هغې خاوند ته پرېښودلې، بیا د هغې سره چې کوم نکاح مهر کېده هغه کیس دې په عدالت کې وګټه، خو هغه نکاح مهر سامان یې تا له در نه کوي؟ نه، یو ځل ډیګري ما ته وشوه جي او رای نه کړو. هغه ډیګري کاغذونه مې هم تاسو ته درکړي دي، هغه مې هم درته وښودل. کوم زه څوارلس ورځې د سنبدال په هسپتال کې وم، هغه میډیکل اوسه پورې نه دی راغلی، اوسه پورې نه دی ملاو شوی، ځکه چې زموږ وس نه کېږي. زه او زما ورور مونږه په هغه هسپتال کې وو، د هغه هسپتال نه مونږ پېښور ته راغلي، نو داسې مونږ څه راکړي، خو مونږ ته اوس پته نشته دی چې څه وو. زه او زما ورور چې دی ما سره او مونږ سره زیاتی شوی وو هلته، خو زه پرېښی وم چې زه هغه پرېښودم، طلاق یې راکړو. چا هم یقین نه کوو چې عدالت ته راولېږو طلاق، ټولو بیا یقین وکړو، اوس هم خلک نه کوي. د هغې نه پس هم ما ته وایي چې دا دروغ دي، خو ما سره کاغذ شته دی. اوس ستا د ټولو خبرو مقصد څه دی؟ مقصدي خبره څه ده؟ زیم پوره نه خی هغه چې څوک در سره زیاتی کوي یا هم پوره نه خی، نو لکه مقصدي خبره پکې ده ظاهره که زه یم که نه، چې زما خپل ځان ته خطره ده، زما ته کېدای شي څه غلط فهمي ورته وي ما ته ده. نو چې تا ته کومه خطره ده په ریکارډ راولې، تاڼۍ ته لاړ شه، تاڼۍ کې رپورټ وکړه که نه، لکه دلته خو خبره شش و پنج کې پاتې شوه که نه. نو هغه مې کوشش خو مې کړی دی، خو نه کېږي. ته وایي چې خپلوان ما وجي، ولې دې وجي؟ بس هغه پته نشته دی چې څه وجه ده که نه، یو سر کې څه وجوهات دی شي. نو وایم که نه چې ما ته پته نشته چې څه خبره ده، خو دومره پوهېږم چې زما مسلې راولي دا خپلوان. اوس ته د دې خاوند نه د ایسه غواړې که نه؟ نو که زما حق کېږي، ما خپله ځواني هلته تېره کړې وه، که زما حق کېږي یا زما د بچو کېږي، نو ولې ته نه غواړم؟ ولې نه غواړم؟ تا پرېښې دی؟ زه پرېښې ما. نو چې ته پرېښې بیا خو ستا کېږي؟ ما ته طلاق ویلي، ما ته طلاق ویلی دی، بې عدالت ته رالېږلی دی، باقاعده په کاغذ لیکلی دي. داسې یو خبره هم نشته چې هغه ووایي یاره دا دې باندې الزام دی، خو بس جنګ وو، په جنګ کې وویل د خولې نه راووتله. تاسو بچی دي؟ څلور بچی مې دي، یو لور مې واده شوې ده. تاسو ته کرے کور کې اوسېږي؟ جی. څومره کور دی؟ شپږ زره روپۍ ورکوو، یو کمره ده.